دا یو خور سوال کړی دی چې یو خزر دې سه خاون سره اوسیږي چې هغه قرض اخیسته غواړي په سود باندې و زه یو کاروبار شروع کوم نو دا ښځه به ګرانګاري چې د خاون سره اوسیږي او دویمه دا چې په دې سره چې دا خاون سودخور دی آیا دا یو سبب کیدی شي چې دا ښځه د خاون نه طلاق او خلع والي چې زه نه اوسیږم دا سودخور دی؟ جواب وره که دا سړی قرض علي د کاروبار شروع کولو دپاره عام قرض دی که اوس حرج نشته خو چې قرض په سود رالي دا حرام دی او د سود د حرمت باره کې ځای په ځای موږ آیتونه او حدیثونه بیان کړي دي. اوس راځو دې خور دې مسلې ته. یو خو دا ډېره دینداره دی، څوک چې دسې تپوس کوي او ما دسې ډېرې کمې زنانه زموږ په معاشره کې لیدلي دي چې هغه د الله نه دومره یېرېږي چې یعنی دا لحاظ په کې هم نه کوي چې دا زما خاوند دی او زموږ دسې زنانه په کار دي. او چې ګوره کله تا ته ښځه کور کې دا ووایي که نه چې ګوره د دې کار د لاسه زما تا سره نه لګي یا دا کار دې غلط دی ځکه چې الله دې شوی الله پیغمبر دې شوی نو دا ښځه ځان ته ښه رانږدې که ځکه چې دا دومره دینداره ده چې ستا نه زیاته ده په الله باندې مینه ده او دا د مسلمان طریقه ده. بلکې ښځې له تربیت هم دا ورکوه دا بس د واده په شپه باندې چې کومه پړپړه شروع کړي که نه قصه بیانوي د هغې په ځای کې سړی فایده منې خبرې وکړي هغه به ډېرې ښي په فایده منو خبرو کې او دا دی چې ګوره د الله دین د الله شریعت د ټولو نه بره ساته او که ما هم د الله د دین او د الله د شریعت خلاف تاته امر کوو نو به یوه عمل نه کوي او که ما د الله د شریعت خلاف کار کوو نو ماته وایه چې ستا کار غلط دی. داسې زنانه نه ده په کار زموږ مونږ کې هر یو وایي چې زموږ بیبي دې داسې شي چې هغه دې د الله نه یېرېږي هغه دې الله سره محبت زما سره محبت نه زیات کوي د بچو سره محبت نه زیات. نو دا زنانه مونږ خو بشري مسله بیانو لازم وایي که زه د خاون نه خلع غواړم په دې چې سودخور دی دا سبب به صحیح دا بالکل صحیح دی یعنی دا یو روا خبره ده معقوله خبره ده چې یو زنانه محکمې ته ورشي یا د یو قاضي خوا له ورشي او یا د دې سړي مشرانو له ورشي یا خپلو مشرانو له ورشي هغوی ته دا وایي چې زه د دې سړي نه جدا کېده غواړم ولې ځکه چې دا سودخور دی دا سبب معقول نه دی معقول دی ځکه چې هغه سړی جنگ کوي د الله او د الله د پیغمبر سره او نه کلاري د هغې نه بعد بیا موږ دا وایو که چېرته بیل پرز دا ښځه ورسره پاتې کیږي سره د دې چې هغه دا قسمه قرض رالي نو پاتې کیدی شي ورسره خو سره د نصیحت او د هغه سره توجیه او دېرشه وخت په وخت به ته وایي چې کار دې حرام دی پاتې کیدی شي ورسره خو بیا مسله دا راځي چې دا مال چې د هغه کم دی د دې نه دا خوراک کولی شي وکړه که چېرته د دې سړي مال حلال می او حرام می مال حلال دی او مال حرام دی نو بیا دا زنانه یا دا بچی چې د کم مال خوري په دې نیت چې دا دغه حلال نه دی کې هیڅ حرج نشته او کمال ټول حرام او د دې ښځې څه وس نه رسي یعنی خپل څه مال ورسره نشتي پلار پې خرچه نه کوي یا وروڼه ولا دومره نه ورکوي نو دې ځای کې دا معذوره ده نو د خپل حاجت مطابق چې ژوند پرې روانې دومره ترې اخیستی شي ځکه چې الله قرآن کې وایي فاتقوا الله ما استطعتم د الله نه دومره ویرېږي څومره چې ستاسو وسي او د دې زنانه دقه وسرسي.